زما په نظر د بریالیتوب لپاره څه ډېر ضروري دي؟ بخت و نصیب یو سلنه ملاتړ او سپورټ اتنه تر نه سلنه پورې، وړتیا او هوښیاري 50 سلنه پورې، هدف هوډ او دوامداره هڅې 1.5 سلنه څخه تر 2.5 سلنه پورې د بریالیتوب بنسټیز توکي دي. دا زما شخصي نظر دی. حالت ته په کتو کې ده چې بدلون وکړي. د بریالیتوب لپاره بخت او نصیب ته مخکې نه، د بریالیتوب لپاره ملاتړ او سپورټ هم ډېر مهم نه دی. وړتیا، هوښیارتیا، پلان او هوډ د بریالیتوب بنسټیز او بدلون راوستونکي دي. دوامدارې هڅې د بریالیتوب ضمانت درکوي. په خپل ځان باندې کار وکړئ، خپلې وړتیاوې وپېژنئ. د خپلو وړتیاوو پیدا کول، د هغوی درکول او په هغوی کار کول انسان په ځان باوري کوي، او همدا باور د بریالیتوب لامل ګرځي. تر ټولو ډیر ضروري چې دی هغه په ځان باور دی. نو خپلې وړتیاوې څرګندې کړئ، خپلې وړتیاوې وپېژنئ، د خپلو وړتیاوو څخه سالمه ګټه واخلئ. دا ستاسو د بریالیتوب لپاره تر ټولو ډیر ضروري او ډیر مهم دی.